سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومن ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم. لیدونکو نن په یو ځانګړي خبرونه کې ستاسو په چوپړ کې داسې خبرونه چې ما یې فکر هم نه کو چې داسې ورځ به زه ګورم په خپل ژوند کې. نن واقعا ډېر احساساتي چې ګورم په افغانستان کې په لومړي ځل دغسې د کال سره برابر موټر جوړیږي، ډیزاین کیږي او وړاندې کیږي. دا احساسات یعنی زن نشم کنټرولولی. څوک چې دې وطن سره لږه مینه ولري نو هغه چې دغسې پرمختګ په دې وطن کې ګوري نو حتماً احساساتي کیږي. دوستانو، دا موټر چې تاسو په دې ورځو کې اورېدلی دی په سوشل میډیا او بیلابیلو ټولنیزو رسنیو کې چې دا موټر د افغان انجینرانو لخوا جوړ شوی دی په تخنیکي او مسلکي د زده کړو اداره کې، نو زه هم راغلی یم په دې اړه یو لنډ راپور تاسو ته چمتو کړم. دلته به د دې ادارې له رئیس صاحب سره او انجینرانو سره هم خبرې اترې ولرو. ملتیا مو چې په لومړي ځل د افغانستان لخوا په افغانستان کې جوړیږي او زموږ د افغان ورونو په زیار او زحمت باندې جوړیږي چې د کال 2023 ماډل موټر دی. لا ډیر معلومات بدل ته د انجینر صاحب څخه او همدارنګه د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې له مسؤل څخه ترلاسه کړو. ستړی مشي جوړ وسوره په خیر وس. بسم الله الرحمن الرحیم. مولوی غلام حیدر شاه احمد یم، د تخنیکی او مسلکی زده کړو ادارې سرپرست. ډیر ښه. او تاسو ښه یاست؟ سلام، متاسفم پښتو خوب استین. بخیر میشه در اول خود معرفی کنین به دوستایم. سلام مجدد، بنده مامرزا احمدی هستم، بنیانگذار، هم بنیانگذار و مدیر عامل شرکت فنی مهندسی انتاب سازنده. خو خودتان می طرح ریزی می موتر کردین؟ بله. چند سال میشه که این موتر شما کار شروع کردیم؟ پنج سال میشه. این مدل 2022 است یا 23؟ اگه ما عمری باقی باشه تو 2022 تموم کنیم 2022، اگه نه بره تو 2023 2023. خب این موتر که شما ایجا جور کردیم، امی کل وسایلش از خود شما از خودتان جور کردین؟ یعنی این معلومات اگه با دوستای ما شریک بسازید. فکر کنم یکم تکرار واضحاته ولی من برای دوستانم هم توضیح داده بودم. یه مثال ساده اگه بخوام بدم، نه. یک انسان صرفا مشکل قلبی داره، نیاز به باتری قلب داره یا نیاز به احیای قلب داره. این موتور نیاز به یک قلب داشت، نیاز به یک انجین داشت و ما اینو از یک محصول شرکت تویوتا به ما اهدا شده. خوب. همه جای دنیا به همین شکل کار میکنن، دیزاین استودیو همینجوری کار میکنن و ما هم هستیم. بعد برای بیننده‌هاتون وضاحت بدم که ما دیزاین استودیو هستیم، ما کمپانی تولید موتور نیست. خب شما خود دیزاین موتور شما جور کردین یعنی؟ بله، کار ما تولید دیزاین، کار ما تولید دیزاین است. تولید ماشین و دیزاین. بسیار خوب. رئیس صاحب څنګه ارزوئ دا په لومړي ځل افغانستان کې د داسې یو ماډرن موټر جوړونه؟ الحمدلله په داسې حالات کې ټول دنیا افغانستان ته متوجه دي چې دا خلک څه کوي څه نه کوي، او همیشه دا تبلیغات منفي موږ د خلکو دپاره کوي چې افغانستان د جنګ خلک دي، افغانستان منفي فکر لري په افغانستان باندې. په داسې حالت کې چې الحمدلله داسې یو شاهکار په افغانستان کې نندارتون ته وړاندې کیږي، د یو غټه لاسته راوړنه دی او غټه کار دی، او انشاءالله موږ په نور کار په استاندارد باندې، په طرحه باندې، په ډیزاین باندې، لکه نور چې افغانان په نور کارونو کې الحمدلله په اول کې دي، په دې کار کې موږ دنیا ته بشکاره کړو چې موږ تر ټولو ښه کار موږ وکړو انشاءالله. ډیر ښه. او راتلونکو کې دا زمينه خو تاسو به انشاءالله مساعده کړئ چې دغه موټر نړیوال نندارتون ته وړاندې شي. الحمدلله موږ د سفر د قطر د سفارت مقامات سره خبرې کړې، دوی پوره ډاډ مرتبه کړي چې شرکت
برای زمینه برابر کی او بل زیر اجدا ورکو چې برای یو بل تاجر زموږ ملي تاجر دی ویل یو لک ډالر د دې ټول مصارف پر ما باندې تر قطر پورې رسول پي بچی چیزای شما ضرورت داری که باید در آینده هم رای شما همکاری شود من چیزی که فکر کنم اینه که یه 40 سال تفکر غالب، گفتمان غالب ما هرگز نمیتوانیم بوده. چیزی که امروز میبینیم فکر کنم یک مثال نقضیست بر این ما هرگز نمیتوانیم. من فکر کنم ما امروز رسیدیم به ما میتوانیم، ما توانستیم. ما امروز ما از میتوانیم هم گذشتیم. فقط کافیه مردم یه لحظه انتخاب کنن که قبول کنن. باور بکنید من این لحظه مجبورم که دستمو بزنم روی این تا مردم باور بکنن. خیلی ها میگن که این یک تصویر دستکاری شده است. من باید چی کنم؟ باید این کارو بکنم. این صدا، صدای ما توانستیم. ما توانستیم، صدای ما توانستیم. دوستانو تاسو به هم داسې فکر کوی چې دا یو تصویر دی. تصویر نه بلکې پلومړی ځل په افغانستان کې د دغه ورونو د لاس برکت دی چې دغسې یو ډیزاین کې موټر جوړیږي او هغه هم د وخت سره برابر. خاصیت از این موټر چی از د مورد ماشینش مثلا سپیدش یا سلندر و چیزا؟ زه وایم صرف یو موقت شی دی که دا همدې سه ویلو دا یو زړه دی چې د بل چا اوس موږ ته موقتا څه کړې احداث سوی دی. موږ په آینده کې انشاءالله د دې انجین هم او بل زیره در کنم چه ده هرات برون چلور انجینران ویلی چه مرس واید ده دی انجین بیا مرد ترایی. من یه چیز در تکمیل هم شما بزنم، اگر از این دستگاه بگیرید این ماشینری یه کمبودی داره که ما تا آخر همین هفته تکمیلش بکنیم و اگه لازم باشه ما یک پوسته گیروکس دیزاین میکنیم برای همین ماشین روی آلومینیوم میتراشیم. فکر میکنم دیگه این سندی باشه به این که ما میتوانیم. وقت نداریم وگرنه همین لحظه ما میتونیم یک پوسته گیروکس، یک موتور برقی و انجینرهای هستن با ما کار میکنن که میتونن سیستم کویلش رو جور کنن و ما میتونیم یک انجین برقی هم تولید کنیم اگر لازم باشه. واقعا خوب، بسیار خوب. پای که سوای ناس پیغام لری رئیسی استان په خبر از موږ هم څه مشکل لرو. پیغام دغه دی چې لکه دا ورور افغانستان د هر شی خاوند دی. موږ مالک د ډیر معادن یو، ډیر طبیعي مادي او معنوي شتمنۍ لرو، خو موږ یو شی بدبختي چې لرو دغه چې بې احساسي لرو. خدای وکړي چې دغه موږ څخه لیرې سي او موږ افغانان اتحاد و اتفاق موږ په مابین کې راسي او دا منفي تبلیغات چې خلک وایي افغانان شی نه سوای وکړي دغه ورک سي. افغانان هر کار سوای چې وکړي، افغانان هغه وخت چې سوای یو امپراتور ته شکست ورکړي په داسې کم امکانات چې اوس موږ نه لرو فابریکه ده داسې موټر جوړوي، نو بیا یقین وکړه چې افغانانو دپاره امکانات برابر سي هر کار او هر شی سوای چې وکړي. لطاسو ډیره زیاته مننه رئیس صاحب. در آخر همی گفتنی داریم، مثلا به ما بگوین که همی موتر چه وقت میل خواهد شد؟ ما یکی دو روز و به طور مکمل که همو تو دایش بیشینه بخیر. ما یه فشار رسانه‌ای داشتیم این دو سه روزه، یکم ناهمخوانی شد، وقت از دست دادیم. سعی میکنیم تو همون ددلاینی که اداره تعلیمات تکنیکی مسلکی قولش به مردم دادن ساعت کاریمو افزایش بدیم و تا انشالله 8 روز دیگه اینو تموم بکنیم. اگه نشه امیدوارم که ملت افغانستان یکی دو روز رو به ما فرصت بده. تشکر، زنده باشین، بخیر باشین. لیدونکو لکه څنګه چې مو ولید دا موټر د دغه ورونو لخوا ډیزاین شوی او اته الا دولس ورځې چې د دوی په وینا چې دا به په مکمل ډول تکمیل شي. نو هیله ده دا خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلی وي. تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شي. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ. لکه کولی ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.